كتشا قوتي موتي نكي ووالي هادو دياداتي دو زيمورو كي قوتي موتي نكي ووالي پشتن خامي لاوين باتي با إن شاء الله ولس روان دي منان دي متقي ولس ولس پشتن خامي لاوين باتي دا دي پر دلو دلو رازي هذا شاعر يو شعر دي ويشب پر دادا زرگي رازي ملگورو شب پر دادا زرگي رازي ملگورو سترگی په خپلو بڼو نه درنیږي نو عزیزانو پښتانه دي را روان دي پښتونخوا ملي هم پاټی او که چا یو لک دوه روپۍ درکولې دغم ورته کړو کړم نرم ورته کړو پیسې یې په جیب کې واچوه پیسې یې جیب ته واچوه د بچي وټ په وکه دی خور به یې پړونې په وکې وټ به نه ورکوې کې بیا پوښتنه وکړه چې ولې پلانه یې ما تا ته دوه لکه روپۍ درکړې وټې ولې نه کړې ته ورته دوه لکه ما واخیستې هلکه تا زه د ګنج پسه بللی وم زه د ګنج غوا وم زه د ګنج خوندر وم زه سم پښتون سړی یم اڅکزی نوم یې محمود دی د پلار نوم یې دغه دی په شل لکه روپۍ ښځه ده په شل لکه روپۍ ښځه ده تا ماته دوه لکه دا خو دی زما د ما سره به درېم نسي په ما دې ملنډې ولي ما دغه دې کړي دای به زه لکه پیش خپله لاړه ورونه ووټونه دا ښه خلک دا ولاړ دي دا ادریس قدر رضا احمد زوی دی خواه مخواه ووش ورکی ور هر سڑی بیو ورکو انشاءاللہ ووشون خواه مخواه ورکو ووشون خلق تورکی عزیزانو